ټیکنالوژي کارول یا نووري ده چې موږ دلته پیاده کړي خکر کول شي او سمارټ ده سنسورانی لري کوم غذا چې مشتریان آرډر کوي سپارښتنه کوي هغه لپاره هغه وري نو بیا هغه ټچ کوي هغې ته بیا مننه کوي چې تاسو دلته راغلی یاست نو بیرته خپل ځای کې درېږي. دا روبوت موږ له جاپان څخه راوړی دغه هاردویر او سافټویر چې ده د چاینا څخه یو کمبینیشن ده نو دا روبوت ډیر تعول موږ ته هغه کړی ده یعنی په مثبت اړخ باندې په ورځ کې 12 ساعته کار کوي چې چارج خلاصي په پلاک کې په چارجر کې هغه اتوماتیکلی ځي او خپل ځان چارج کوي. لومړی ځل دپاره د غذا د راوړلو طریقه چې نوې طریقه و د روبوټ په واسطه دا موږ وکتله او دا موږ د یو جانب شی وو او په دې ډېر زیات موږ خوشحاله شو چې د موږ وطن ورځ تر بلې په د ترقي په لور روان ده او دا یو ښه زیری ده د آینده دپاره. د دې ایډیا چې وو چې نوې نسل ته یو ښه پیغام ولري د ټکنالوژي او د نووري په اړه باندې دوی ډېر زیار وباسي چې په آینده کې موږ هم داسې شیان تولید وکړو.